کو جناب یو واره بیت اوسته پروگرام کی هر کله په خیراله سړی مشوي او جی د پروگرام نوم دی د هوسلو غرونه د هوسلو غرونه پروگرام سره زې مجنه احمد خان نن ما سره ناس کوي د پیښور د سیمې یو ډیر قابل او ډیر هنرمند او زبو ایمج د هوسلې غر د حقیقت کې نور هادی قریش صاحب جی هغه مو سره ناس د خیر سره خبره تر دغه جون حواله سره روان دي نور هادی صاحب تاسو څنګه خبرو کوي د خلکو ته موقع ورکول پکار دي د خلکو چې کوم دی جون هنر ورکول پکار دي و اصل کې کتا سو غوري زمنګ د ډیس ایبل پرسن د پاره زمنګ په معاشره کې اغه شان فیسیلټیز نشته کتا سو ویني بی آر ټی کتا سو غوري یا چې کم دی په یو بلډینګ تلار شي شادي هات تلار شي اته د هغه لپاره اغه شان سہولیت موجود نه وي کم چاغي ته پکار وي په دغه اړه باندې سوې اې دغه کډمو مخشي وي چرته کنه او جی بالکل ما څنګه تاسو ویل چې ما ریسنتلی یو میاش مخ کې زه سعودي عرب نه رالم ما غفر کل ته محسوس کو یعنی پاکستان کې چې کم ماحول دی ول ته کم ماحول جی جی ال ته چې کم سپیشل پرسن د پاره کم سہولیات دي نو ما ویل چې واقع دغه خلکو سره د سپیشل پرسن هغه احساس شتا زه بدلته ویم چې پاکستان کې هغه احساس کم دی په خلکو کې هغه احساس کم دی الته چې دی هر یو سپیشل پرسن د پاره په هر یو بلډینګ کې چې دی هغه سہولیات دي سپیشل رمپ یې هغه د پاره لیفټ یې هغه د پاره سپیشل باتروم یې هغه د پاره سپیشل سپورټ یې نو تاسو بالکل حیران بشي چیرته تب دا محسوس کی چیرته دا بلډینګ یې صرف سپیشل پرسن د پاره شو جوړ کړی دی زمونږ هیڅ کوم دغه راغلی کوم نوی بلډینګ جوړیږي هغه د پاره دغه سہولیات شته او زمونږ سمرګری په کې منډي ترړم وای څنګه زه به ویم چې کم بی آر ټی سسټم کې راغلی دی دا یو ښه خبره ده چې دې کې سپیشل پرسن لپاره یو سہولت دی او خو نور چې زمونږ چې کم بلډینګ جوړیږي نو هغه کې دا سہولت چې دی د هغې فقدان دی پکې کمې دی پکې د پارکینګ فیسیلیټی نشته سپیشل پرسن له چې کم آئینی حقوق ملاو دي هغه ورته نه ملاویږي ایون زه بتاو یم چې کم زمونږ عدالتونه دي هغه کوم د سپیشل پرسن د پاره د سی پارکینګ ایریا نشته نو زبا یو سجیشن دلته دا ورکم چې زمونږ په عین کې او زمونږ په اکټ کې خدا اکسټرا د ډیسیبিলিটি اکسټرا او په هغه باندې د عمل والا څوک نشته غوځ خپل ذاتی ویم زه په ریل گاډي کې تلې يم یو سایډ نه ماته هغه سپیشل پرسن 50% ډیسکاونټ ملو شي خدا بل سیټ نه راته نه دی ملو شي یا زه په ایروپلین کې تلې ماته پاغي کې هغه 50% ډیسکاونټ چې کوم دی هغه نه دی ملو شي نو زه به د حکومت چې کوم ادارې دي آی ته به زما دا یو تجویزي چې دسی یو سیل قائم کړی شي چې کوم ځکه سپیشل پرسن لا چې کوم داغي آئینی حقوق ته چې هغه نه ملاويږي چې هغه ته فورن هغه له یو دغه رنګ یو شکایت نمبر ورکی چې هغه پاغه باندې رابطه کوي هغه ورته ملاويږي سہولیات شته او پاغه باندې عمل نشته عمل نشته دی تاسو خبرو کړی جی د سہولیات او د خبرو دا هم کې یو خدي سره سره نور حدیث صاحب در دوی چې سیل سپاټم بند کله کله کوي کین چکر پکې وخی در دوی چې یو طرف ته کومنګ ته حکومت وخت تاسو هغه فیسیلټیز نه درکړي کوم چې دغه ځمواري ده او هغه له پکاره دغه ځمواري تر سره کی ولا به د مرغغه نه کیږي خو در تو چې څنګه چټیان شي د سکولونو د داسې ځایونو نو څنګه چر چکر لګوي کنه لګوي س علاقو ته ځي کنه ځي سیل سپاټه کوي کنه وکوي او جی بالکل چې کله زمونږ چټیان شي نو مونږه څنګه مونږ چې زمونږ تعلق ډیر سره دی ډیر ډیر خستا علاقہ ده د ډیر زیات د سیل سپارټي زین نشتا جی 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 اورډر خسته خسته زین نشتا نو چکر لګو خو دا خو حقیقت دی نو خو انکار نشو کولی چې کم فزیکل ډیسیبل نو هغه ته په هلی ایریا یعنی په غربانې خطر هغه ته خو به مشکل خو بیا سړک چې کم پاغي کې کم روډونه تلې دي سہولیات شتا نو هغه چې کم زی پوری زمونږ اکسسیبিলিটি هغه زی پوری زو او چې کوم زی پوری چې کوم زی کې نارمل کسان زی نو ولته نه الله تعالی مون محروم پاتې کړو او خو بیا مونږه هغه زی کین چې کلم مرګر سره لاړ شو نو مونږ تعالی نه بیا مونږ د کوکینګ وغیرہ کارو چې له کتا زو سیل لاړ چې مونږ له پخلی کوو نو مونږ هغه دوی اکټیویټی هغه انجوی کوو کله سټوډنټ سره لاړ شو یا فیملی سره لاړ شو یا مرګر سره لاړ شو نو هغه زمون د تک نه فائدہ والی په موږ باندې اکثر کوکینګ وغیرہ وکي نو هغه زمون هغه بلې ابیلیټی چې دا هغه راخاره کی
نو التم چې مون بوج نه یو بیا په هغه باندې روحي صاحب دره تو اې د کوکین خبرو کړو اخلي په خله لکه کولای شي اخلي په خله کول شو انډستریل کم ټایم تیر کړی دی او اصل کې څو ټایم تیر کې اخلي په خله کول شي صحیح جی او ډیر قدر مې شي بالکل جناب دا نور الهادی صاحب موږ سره ناس ته خیر سره لای دا غټورې د زموږ یم چې هغه خبرې وي جی چې کم زموږ د معاشي لپاره ډېر امپورټنت وي ډېر مضبوطی خبرې وي مهمه خبرې جی دا هغه مهمه چارو باندې نور حدیث صاحب خبرې ترې وکړي کوم چې زموږ او تاسو ضرورت دی دا نور حدیث صاحب ډېر شکریا دا کوم چې تاسو موږ له وخت راکو خپلې درنې غټورې خبرې مې سره شریک ډېر قدر مې شي سر ډېر مهرباني الله دې تاسو لاجر درکې الله مې عزت من کا او واقعي تاسو زموږ او سره نه دا غر یو شکل ورکو ډېر مهرباني جی بالکل جناب د خیر سره د بل پروګرام پورې خپل کوربه خپل میزبان جنید احمد خان ته ورکې اجازه د لوی الله پامان.